بسم الله الرحمن الرحيم. وقد يحذف الفعل لقيام قرينة جوازا في مثل زيد لمن قال من قام، وشعر ليبقى يزيد ضارع لخصومة، ومختلط مما تتيح الطوائح. دفاعين احكام شرودي بل حكم احكام دفاعلنا غداله. وقد يحذف او كلكلا حذف كل شيء الفعل عامل رافعا دفاعل لقيام قرينة فوخد حصول لقرينيك جوازا فحسب جائزي سرا، فمثل لدي تركيب كي زيد فجواب وركي فزيد سرا لمن هوا چاتا قال چه عبتان سوال کرده من قام چو قدره دو او تو تویه چه زید قام تو تسویه زید و تویه سر یا قام زید فهمی گئی. قد چه پا مزاره داخل شده تقلیل پر رازین و اول قانون پا دیجه که داده چه اصل ذکر دا عامل رافعه دا فاعل لی اصل ذکر دا عامل رافعه دا فاعل لی فكل كلا دي اصل خلاف كيجي. وقد يحذف الفعل بعن سؤال لي شلكا لك تسنغا فعل حذف كيجي ندارنجي خو كلا كلا شبه فعل هم حذف كيجي لك تسنغا فعل حذف كيجي نشبه فعل هم حذف كيجي نتاسنغا تخصيص دا فعل وكا جواب مراد دا فعل نزمنغا عامل رافع دا فاعل لي برابر را چه فعل وی او کشبه فعل وی برابر را چه فعل وی او کشبه فعل وی خو فعل مو ذکر که خص الفعل بالذکر لی اسوالته فعل ذکر که ذکر چه دا اصل لینو لقیام قرینه تن پا وخد و دردو دا قرینه که علکا دا قیام نسبت قرینه تا سینه ده ذکر قیام خو پس روحو کیوی نتاسو تا جواب معلوم ده چه مراد دا قیام نحصول لی مراد دا قیام نسره حصول قرینتن معنا پرون تیر شوا امر دا اللہ پا تعین دا شیب باندی خلا بالوزع تو وقت حصول قرینے کی جوازن ولی منصوب دے دا نصب وجہ چرا جواب دا مفعول مطلق دے سوال مفعول مطلق خود دیتا ہوئی چی مذکور فیل دلر مشتمل بی دا قبلی دا کلنا پجوس او دلتا خو يحذفو حسفن لرا مشتمل لے و جوازن لرا مشتمل لے نو جواب بوکی چی دا جوازن مفعول مطلق دے پا اعتبار دا موصوف محذوف سرا چی آغا حسفن دے وقد يحذف الفعل حسفن جوازن حسفن سوال هر صفت محمول بی پا موصوف باننی نو پا حسفن باننی حمل دا جوازن سینا دے زکا جواز خو مصدر دے مصدر خو صرف وسط دے نو جواب دا مصدر بمنیلی لفاعل لے پا مانا دا جائزن سرنو طول عبارت دسی شو وقد يحذف الفعل لقیام قرینة حسفا جائزن حسفا جائزن پوشوی تاسولکا فی مثلی پا مثل دا دیتا رکیب کی چی زید انتا جواب ورکی دا زید لمن هذا چاہتا قال چی اغویلی من قاما سوک ودری دا تانے سرطا پوسکی من قاما او تو تو یہ زیدن نسمانا قام زیدن سیشے قام زیدن زید دی جواب دلتا تو جواب بار کی پا زیدن سرا دا اصل کی قام زیدن قانون ذکر چکم جا کی قرینہ او صدی مصد موجود وی التا حذف واجب وی او چی صرف قرینہ وی او صدی مصد یعنی قائم مقام نوی دا رشینو التا حذف جائز وی دا مومن پا دی قافیہ کی بڑی روزینو کی راضی تاشت چی قرینہ او صد مصد یعنی قائم مقام موجود بھی التب حذف واجب بھی او چی صرف قرینہ بھی او قائم مقام نوی التب حذف جائز بھی نو دلتا اس قرینہ سی شیدہ تا تا چی سوک ہوئی چی من قاما او تو تا رہے چی زیدن من قاما زیدن نو دا قاما فیل حذف دے قرینہ سی دا آغا ہدایت النحو کی میری و خبیتا میرا کری دا المذکور فی السؤال کالمعاد فی الجواب کم شئے چی پا سوال کی ذکر شئے ولی سوال کی نو ویلی من قاما قامالتا ہو کنو نو پا جواب کی اغا مراد بھی اغا سبی مراد بھی
ندلت قرينة شتري سؤال سوى ذا دا تركيب ف دا حذف دا اسم نقرزي او دا حذف دا فعل نقرزي يعني تا تسوكو ويشي من قام وطوى تسوي زيدن نمنا قام زيدن تسوي لي قام زيدن فعل لحذفكو خدا دا قبيلي دا حذف دا خبرنا ككنا مطابقت جواب بدا سوال سره هم راش ولی سوال پا جملة اسمية شروع من قاما فکار دانه چه جوابم پا سر وشی جملة اسمية زیدن قاما تو خواه چه قاما زیدن چا سوال زین تراره زینی ودیسته و زینی خیسته سوال پوشوی سوال دانه مولانا چه تدا جواب دا قبلی دا حضب دا فیل نگرزه او دا قبلی دا حضب دا خبر نگرزه ته چوي چې دا اصل کې د قام زیدون نو چون کې قام په رسول کې دینو دا قام هم په حذف و د څه کې زیدون قام جواب دا ده چې په صورت د حذف د خبر کې بدا حذف د کل جمله راش ولی خبر به جمله وي او جمله به ټول حذف شي او د قبيله د حذف د فعل نه قام زیدون نو دلته به صرف فعل حذف شي جزء د جمله به حذف شي او جزء جملي حذف قول اولادي ده حذف ده كل جملينا ودي بدير كم خلق بوي غي جزء سر الغارما تاسو ما سر سوچي او جيكي جواب كو غور قام زيدون ده قام ده ودا زيدون ده چه قام حذف شنو قام خو فعل لي او دا يسوق ده فاعل لي فعل و فاعلنا جملة جورا وكنوا نو چه فعل حذف شو طول الجملة لارا كجزء لارا جزء جملة لارا وسرا شي زيدون قام زيد المبتدا وقام جمله فعليه خبر نو چې اوس قام لري کو ټول جمله دار لکه جزء د جمله ټول جمله دار نو حذف د قليل اولاد له حذف د كثيرنا حذف د قليل اولاد له حذف د كثيرنا په دې وجه باندې دار قبيله د حذف د فعل نشوا او د قبيله د حذف د خبرنا نشوا هو شعر او بل شعر منګه ویل چې دا قرینه کله کله فعل حذف کیږي په وخت حصول د قرینې کې قرینه عامه ده لفظي وي لکه دا مذکور لفظي قرینه سو المذکور فی السؤال کالمعانی او که قرینه معنوي وي لکه دا شعر او که قرینه معنوي وي لکه دا شعر نو اوس راشي په هر شعر کې درې مقاصد وي مقصد د شاعر موضع الاستشهاد او لفظي معنا نو مقصد د شاعر خدا ده چې د شاعر یو ورور یزید نومي او ډیر قام پرسته سړی وو د غریبانانو ټول بوجونه په سر اخیستي و انفاق به کوو مالونه به یې لګول چې هر مصیبت زده به وو نو ده به مشکل حل کوو او بله ورځ دا مړ شو چا قتل کړ یا په خپله مړ شو نو دا شاعر راغی او د خپل ورور ته مرثیه وویله څه وویله مرثیه وویله هغه دا ده لیبکا یزیدو جړا دې وکړی شي په یزید باندې سوال پیدا شو د دې مجهول جملې نه چې من یبکیه څوک دې په جړا وکړي نو جواب یې وکړ چې زارع لخصومت هغه کمزور شخص په وخت د جګړو کې ومختبط او هغه سائل بلا وسیله دې جړا وکړي مما د هغې نه تطویح الطوائح چې هلاک کړی د لره حادثو د زمانې چې هلاک کړی د لره حادثې د زمانې تاسو پوه شوي نو لیبکا یزیدو جړا دې وکړه شي په یزید باندې سوال پیدا شو چې څوک دې جړا وکړي نو زارع لخصومت جرا دی وکی زوارع اغا کمزور شخص زوارع ضعیف تبیلش لی خصومت پا وقت دا جگڑو کی چی کمزوری پا وقت دا جگڑو کی لی خصومت مطابق دی ترا اغا لیوب کپوری یا ورس ترا دی پا دی بانی سوال او جواب و مختبتن او اغا سائل بلا وسیلہ دی جراو کی سائل بلا وسیلہ مما دا
چه دا بلا وسیلی مما تطویح التوائحو دا وجه دا هغا چه هلا کرده دلرا التوائحو حوادثو دا زمانه توائح جمع دا متویحتون دا نوس راشه دلتا دلتا فیل حذف شوه دی عامل رافعات زوارعون حذف شوه دی قرینه پا دی حذف بانی چرا اغا قرینه حالیه دا مکی قرینه لفظیه و دلتا قرینه حالیه دا ذکر چی لیوبکا یزیدو دا یوبکا یزیدو دا مجهول سیغین سوال پیدا شو ذکر مجهول سیغین منشه دا تردد و دا سوال بی لیوبکا جلا دی وکرشی یزیدو پا یزید بانده نو من یبکیهی سوال پیدا شو چوک دی جلا وکی نو جواب دا دے چی یبکیهی زارعون سیشه یبکیهی زارعون یبکیهی دا فعل حذف کرده دے ولی ذکر چی اگا قرینا حالیه کی سوال مقدرو من یبکیهی کی ولی دا یبکی نو نو اگا سوال کی یبکی ذکرو نو المذکور فی سوال کلمات فی الجواب بی نو دل تسشو یبکیهی یبکی فیل تش حذف شو نو زارعون فاعل ده ده فعل محذوفه ده پارا چه اغا يبكيه مقدر ده و قرينه فده بانه سوال مقدر ده چه اغا من يبكيه ده ذكا يبكى سيغا مجهودا منشد تردد ده نو فيكون التقدير هكذا ليبكى يزيدو من يبكيه من يبكيه زارعون انتاسو قوة شوي كلا شوي هو وجوبا او عامل رافع هذا فاعل حذف كي بحس في وجوبي سرا ما سياتي بان موازيه كي سؤال دانا چه دا لخصومة دا جار مجرور بمتعلق تر اللي يبكى بوري بي نمانا نسي كي سن سي كي مانا نسي كي ولی مانا با دسی شی لیوبکا یزیدو لخصومتن جرادی وکی پا یزید باندی لخصومتن دو وجه دو جگڑی نا نو جرا خلق پا مڑی دو جگڑی دو وجه نا کئی کنا دو مرگ دو وجه نا کئی دو مرگ دو وجه نا کئی لخصومتن جار مجرور ما متعلق منی تر لیوبکا پوری یا تر زوارعون پوری دوارن لی سی کتر لیوبکا پوری شی فساد دو مانا لازمی گی او کتر زوارعون پوری شید و زوارعون سیغا بشم فائل لٹک دا پا دے پوری تعلق کی مانا فساد نشتا لیکن اسم فائل خو پا دو شرطون عمل کبی یو دارے چی پا مانا دا خانا استقبال بی دویم دارے چی پا یو دشپگو شایانو بے اعتماد کرده بی تاسو نحو امیر کی ویلی دی پا یو دشپگو شایانو بے سکرده بی اعتماد کرده بی پا مبتدا بے کرده پا موصول بے کرده پا ذلحال بے کرده پا موصوف بے کرده پا حمزه دا استفام پا حرف نفی یو دشپگو شایانو بان اعتماد کرده کنی کئی نو زواریوان پا چا اعتماد کرده ده دلتا خو معتمد علیهی نده ذکر نو جواب داره چه زواریوان دا صفت ده دا موصوف محضوفه چه شخصون ده نو اسی اعتماد صحیح لخصومت متعلق ده تر زواریوان پوره و زواریوان ده پار موصوف محضوف ده چه ده شخصون ده بس ده مولانا کنویو